Assalamu alaikum and hello everyone. I warmly welcome you to my very first English learning video, and if you have always wanted to speak English with confidence, so you are in the right place. And this video, I'm going to teach you English in a very simple, easy to understand a way using everyday words, real life examples, and easy grammar tips. So whether are you a student or job seeker, or just someone who wants to improve their communication, so these lessons will help you step by step. Remember, learning English is not difficult, it's quite easy, but it just need a practice and patience, a little bit of fun, and I will be with you in your every step of journey. So let's begin the video. نن موږ د انګلیش یو 15 مهم او عام لفظونه زده کوو. د هغې معنی په پښتو کې زده کوو او د هغې یو مثال به در سره هم شریک کوو. نو راځئ چې ویډیو سٹارټ. زموږ سره اولنی لفظ چې کوم دی هغه د ایټ ویل کیږي خوراک ته، یو څه څیز خوړل، نو میټر واټ که ده. فار ایگزامپل که دا روټۍ، که دا غوښه، که دا هر څه شي، که موږ یې خورو، که مڼه هر شی، نو ایټ څه ته وایي؟ خوراک ته. I eat an apple. زه یو مڼه خورم. نو دا څه شی شو؟ خوراک شو. I eat an apple. زه مڼه خورم. نو دلته موږ څه استعمال کوو؟ ایټ څه ته وایي؟ خوراک. او دا داسې لفظ دی چې موږ یې په ډیلی بیسیس باندې استعمالوو، روزانه یې کوو. زموږ چې کوم دویم لفظ دی زموږ سره هغه دی go. go څه ته وایي؟ تللو ته. صحیح شو. یا که لکه ته یو څه ځای ته ځې یا روانېږي، دا ګوره دا روانېدل، دا تلل زموږ سره څه شی شو؟ دا څه شو؟ دا go. go څه ته وایي؟ تللو ته. دی ګورو سکول، هغه سکول ته ځي، نو دا زموږ سره څه شی شو؟ دا زموږ سره تلل شو. go څه ته وایي؟ تللو ته. دا زموږ سره داسې لفظ دی چې دا موږ ډیلی بیسیس باندې استعمالوو. نو go څه ته وایي؟ تللو ته. بل لفظ دی زموږ سره هغه دی come. come څه ته وایي؟ راتللو ته. یو څه څیز زموږ طرف ته راځي، دې ته څه ویل کېږي؟ come. راتلل. For example, she comes home at 5 o'clock. هغه 5 بجې باندې کور ته راځي. اوس که فکر وکړئ دا لفظ چې دی دا ډېر یو سمپل او یو ډېر اهم عام ورډ دی، موږ په ډیلی بیسیس باندې موږ دا استعمالوو. دا ډېر مهم الفاظ دي. بل لفظ دی زموږ سره هغه دی sit. sit څه ته وایي؟ کېناستلو ته. صحیح شو. For example, please sit here. دلته کېنه. دا کېناستل څه شو؟ sit شو. نو sit څه ته وایي؟ کېناستلو ته. دا هم یو ډېر اهم او عام لفظ دی کوم چې موږ په ډیلی بیسیس باندې موږ استعمالوو. لاست ورډ زموږ سره کوم دی هغه دی talk. talk څه ته وایي؟ خبرې کولو ته وایي. بحث کول، مثال یو چا سره خبرې کوي، یو ملګري سره خبرې کوي، یو څه بحث کوي، خبرو کول ته څه وایي؟ talk. For example, we talk every day. موږ هر ورځ خبرې کوو. د خبرو کول ته څه وایي؟ خبرو ته talk وایي. talk. نو دا هم یو زموږ سره عام لفظ دی کوم چې موږ په ډیلی بیسیس باندې استعمالوو. So these were 5 common English words that you use every day, and if you learn them, your language skill will improve day by day. So if you are interested in more videos, make sure to write in the comments which word or topic you want to learn next.